د خبرونو سرټکي د ملګرو ملتونو امنیت شورا له لوري د افغانستان خلکو سره د بشري مرستو د پریکړه لیک له تصویبه د اسلامي امارات هرکلی فعلا که تحرک به وجود آمده و تا یک حدی با مردم ما مساعدت ها تعهد سپرده میشه. این یک گام خوب است و را ما ستایش میکنیم. د کابل او ولایتونو د هوایي ډګرونو د فعالولو هڅې ترانسپورټ وزارت وایي هیواد کې د 5 ځغاست کرښو او هوایي ډګرونو حریمونو د بیارغونې قرارداد ترسره شي. اوس هم موږ ضرورت لرو دې ته چې یو نړیوال سټنډرډ شرکت وي، نړیوال ته د منلو وړ وي، نو ورسره قرارداد به کوو. او اوکراین کې د جګړو له امله د اروپایي اتحادیې او غربي هیوادونو له لوري د مسکو تورنېدل. د افغانستان د ملي ټلویزیون ډیرو درنو او قدرمنو اوریدونکو د سلام په وړاندې کولو سره مو د دې مهال خبري ټولګي ته ښه راغلاست وایم. اوس هم بشپړ خبرونه ویاند عزت الله حسن خیل. د ملګرو ملتونو امنیت شورا هغه پریکړه لیک چې د امریکا له لوري د افغانستان خلکو سره د مرستو په پار وړاندې شوی و تصویب کړ. د دغه پریکړه لیک پر بنسټ د افغانستان له خلکو سره بشري مرستې ترسره کیږي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا ویلي چې د رایو په اکثریت سره د افغانستان له خلکو سره د مرستې پریکړه لیک تصویب کړی. دغه پریکړه لیک چې د امریکا متحده ایالاتونو له لوري وړاندیز شوی و پکې راغلي چې ملګري ملتونه او نور نړیوال سازمانونه کولی شي د افغانستان له خلکو سره د مرستو په تړاو پیسې ترلاسه کړي او دغه هیواد ته یې ولېږدوي. ګډې اقتصادي یا مالي مرستې، توکي او نور هغه پر وخت بشري مرستې جواز لري. موږ په افغانستان کې له لومړنیو انساني مرستو ملاتړ کوو، خو د دغه پریکړه لیک تصویب پر اسلامي امارت د لګېدلو بندیزونو د لرې کېدو په معنا نه ده. طبیعی است که در چنین شرایطی اگر پولها به دست مردم افغانستان قرار میگیرد یک بخشی از مشکلات مردم افغانستان را حل خواهد کرد. افغانستان کې د ملګرو ملتونو د استازولۍ دفتر د ملګرو ملتونو د امنیت شورا له لوري د شوې پریکړې تصویب هرکلی کړی. زیاتوي چې دغه پریکړه به له افغانانو سره د بشري مرستو په رسولو کې اغیزمنه واقع شي. سیاسي کارپوهان هم افغانستان کې د بشري ناورین مخنیوي په موخه د ملګرو ملتونو دغه ګام ستایي. خبر خوش است به خاطر که کمک‌های بشری، کمک‌های انکشافی برای غذا، زراعت، صحت، تعلیم و تربیه میتونه که به افغانستان جاری شود. له دې سره هم مهاله د امریکا د مالیې وزارت له افغانانو سره د مرستو په تړاو 3 عمومي جوازونه هم صادر کړي. دوی ویلي چې په ګډه له ملګرو ملتونو سره کار کوي چې اړمنو خلکو ته بشري مرستې ورسوي. موږ له افغانانو سره مرستو ته ژمن یو. له بده مرغه د دغه هیواد اقتصاد له جدي ستونزو سره مخامخ دی. د دغه اجازې په صادرولو سره اوس هغه افغانان چې بهر کې میشت دي کولی شي خپلو کورنیو ته د حوالې له لارې پیسې ولېږي. اسلامي امارت د ملګرو ملتونو له دغې پریکړې خوښ دی او دا یې له افغانانو سره د بشري مرستو په پار غوره ګام یاد کړی. فعلا که تحرک به وجود آمده و تا یک حدی با مردم ما مساعدت ها تعهد سپرده میشه. این یک گام خوب است و را ما ستایش میکنیم. 2 ورځې وړاندې چین او روسیې د افغانستان خلکو سره د مرستو د میکانیزم لومړنی وړاندیز د ویټو په حق سره رد کړی و او د دغه میکانیزم د یوې مادې د لرې کېدو غوښتنه یې کړې وه چې په هغه کې شتمنیو ته د اړتیا په صورت کې وخت په وخت د معافیت اجازه ورکوله. د سمنګان ولایت یو شمېر دیني عالمانو او ځایي محصلینو د ریاست الوزرا له سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر سره وکتل. په پایل کې د سمنګان ولایت مرستیال مولوي عبدالمنان اسلمي د یاد ولایت د امنیتي او سیاسي وضعیت په تړاو معلومات وړاندې کړل. اسلمي زیاته کړه چې په سمنګان کې امنیت تأمین دی او د هر ډول پروژو پلي کېدو ته زمینه برابره ده. د سمنګان چارواکو او دیني عالمانو د دره یوسف او رویدواب د سړکونو او د خلم تاشقرغان ولسوالۍ د ستونزو یادونه وکړه او په دغه برخه کې د مرکزي حکومت همکاري اړینه وبلله. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر د ستونزو په هواري کې د همکارۍ ډاډ ورکړ. د افغانستان اسلامي امارت سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر د هیواد د اهل هنود او سیکانو شورا استازو سره کتنه کې وویل افغانستان د ټولو ګډ کور دی او ټول هغه اقوام چې په دې هیواد کې ژوند کوي په امنیت کې د ژوند کولو او د دې هیواد په آبادۍ کې د برخې اخیستلو حق لري.
ځانګړو ځواکونو په مرکز کابل کې یو شمېر وسلې نیولې. د کابل ولایت استخباراتو ریاست د یو لړ موثقو کشفي معلوماتو پر اساس د 4مې حوزې اړوند ټایمني سیمه کې د ځانګړو عملیاتو په پایله کې ګڼ شمېر هغه وسلې او مهمات چې په ناقانونه توګه ساتل کېدل لاسته راوړل. د کابل، هرات، خوست، کندهار او مزار شریف د هوایي ډګرونو د فعالولو او بیا رغونې په موخه د ترکیې او قطر تخنیکي پلاوی کابل ته راوستل رسېدل. د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت وایي له ترکیې او قطر هیوادونو سره له هوکړې وروسته به د رنوی ځغاست کرښو د بیا رغونې او د هیواد د 5 هوایي ډګرونو خصوصي هوایي حریم د جوړولو تړون لاسلیک شي. په هیواد کې د وروستیو ژورو بدلونونو سره د هوایي ډګرونو ځینې برخې ویجاړې شوي او له کاره لوېدلي دي. د افغانستان اسلامي امارت که څه هم دغه هوایي ډګرونه فعال وساتل، خو د ویجاړو شویو برخو رغونه یې اړینه او د وخت غوښتنه ده. د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت وایي په همدې موخه یې له ترکیې او قطري شرکتونو سره خبرې روانې دي او ډیر ژر به د هیواد د 5 لویو هوایي ډګرونو د بیا رغونې تړونونه لاسلیک شي. هوایي ډګرونو 2 نوع امنیتي مسایل دي. یو د هوایي ډګر امنیت ته، یو د هوانوردي د هوایي چلند امنیت ته. نو په د ګراوند هانډلینګ او په د نورو بخشونو کې د مسؤلیت د پروازونو هم پکې راځي. امنیتي مسایل هم مخکې هم په قرارداد ورکړل شوي وو د تیر دولت په وخت کې د ناټو او د امریکایانو د خوا نه. اوس هم موږ ضرورت لرو دې ته چې یو نړیوال سټنډرډ شرکت وي، نړیوال ته د منلو وړ وي. نو ورسره قرارداد به کوو. دغه تخنیکي امنیتي بخشونه چې هغه هم تخنیکي دي او د هوایي فضا خلاصون د ټول په شامل کېږي، د پر به قرارداد سره کېږي که تفاهم ته سره ورسېږو. په همدې حال کې د کابل نړیوال هوایي ډګر مسؤلین وایي د ترکیې او قطري پلاویو سره به د کابل، خوست، هرات، کندهار او مزار شریف د هوایي ډګرونو پر امنیتي مسایلو هم خبرې وشي. ټول خلک یې شاهدان دي چې لله الحمد موږ څه مشکل نه لرو او په تمامه معنا باندې دې ته آمادګي لرو چې پروازونه وسي خارج ته او داخل کې هیواد کې. او یو څه ستونزې به لرو چې هغه به انشاءالله له دې قرارداد وروسته هغه هم حل سي او میدان هوایي به په نورمال ډول 24 ساعته سي انشاءالله. د شنونکو په باور د افغانستان غوندې په وچه کې پروت هیواد ته د هوایي ډګرونو لرل او په دغه برخه کې پانګونه خورا مهمه ده. د دوی په وینا د هیواد د هوایي ډګرونو بیا رغونه د اقتصادي ودې او د نړۍ سره د اړیکو په برخه کې بېساری او ګټور ګام ده. د میدان وردګو ولایت استخباراتو ریاست ځانګړې خطې د یاد ولایت بهسودو ولسوالۍ کې د غیر مسؤله وسلوالو قمندان علیپور د وسلو 3 پټنځایونه کشف او ګڼ شمېر سپکې او درنې وسلې، د شپې او ورځې دوربینونه، لاسي بمونه او په زرګونه فیره مختلفو نوع مرمۍ او مهمات یې لاسته راوړل. افغانستان د صنعت او کانونو خونه وایي نړیواله ټولنه په ځانګړې توګه امریکا په افغانستان کې نیغ په نیغه د روان اقتصادي ناورین تر شا لاس لري. د افغانستان صنعت او کانونو خونې مشر وایي په نړیوالې ټولنه نیوکه کوي چې دوی شاوخوا 2.5 میلیارډه ډالر یې کنګل کړي او په دې سره غواړي د افغانستان صنعت له پښو وغورځوي. دوی په نړیواله ټولنه غږ کوي چې د دوی پیسې ژر تر ژره راخوشې کړي. حسیب الله پازري په دې اړه جزئیات چمتو کړي دي. د افغانستان صنعت او کانونو خونې او صنعتکارانو ګډ کنفرانس. افغانستان صنعت او کانونو خونې مسؤلین او یو شمېر ملي سوداګر وایي 2.15 میلیارډ ډالر یې د نړیوالو له لوري کنګل شوي دي چې په دې سره د دوی صنعت او تولیدات د درېدو خواته روان دي. دوی وایي د اسلامي امارت په راتګ سره یې د قاچاق، ټکس، فساد او داسې نورو برخو کې ستونزې هوارې شوې، خو په نړیواله کچه یې ستونزې لا پر ځای دي. د دغه ټول بحران د افغانستان د ټول بحران د افغانستان د خلکو د فقر د لوږې که څوک طلب کیږي د دغه ټولو بحران نړیواله ټولنه مسؤله ده او د صنعت د افغانستان که په مځکه لاګي او صنعت د افغانستان که چیرې د ټولې فابریکات زموږ ودرېږي د هغې مسؤلیت به د نړیوالې ټولنې په غاړه وي او په غاړه دی. هاخوا بیا یو شمېر صنعتکاران وایي دوی اوس مهال په 3 برخو لکه درملو، خوړو او ساختماني موادو په برخه کې تولید کوي چې په ټوله کې 1.5 میلیون کسان ورسره په دندو بوخت دي چې له دې ډلې 15,000 ښځینه دي. خو که دوی ته خام مواد ونه رسیږي لرې نه ده چې دا ټول به اوزګار شي. بازم خواهش صنعتکاران افغانستان، معدنچیان افغانستان و کل سکتور خصوصی و مردم افغانستان از جامعه جهانی این هست که این مشکلات
این بحران را ما سپری خواهیم کرد، ولی انتظار ما در چنین شرایط ای است که کشورهای دنیا مردم بی‌دفاع افغانستان را در چنین شرایط متاسفانه تنها رها کردند. افغان سوداګر او صنعتکاران د نړیوال بانک په ګډون په ډیری بنسټونو نیوکه کوي، وایي که څه هم دوی ته سپارل شوې پروژې بشپړې شوې خو پیسې لا هم نه دي ورکړل شوې. دوی له نړیوالې ټولنې څخه غواړي څو داسې تعامل ورسره وکړي لکه د نړۍ له نورو هیوادونو سره یې چې کړی دی. د بغلان ولایت مقام رهبری او امنیتي مسؤلینو د اندراب، بنو، د صلاح، تالا برفک، دوشي او خنجان ولسوالیو ته سفر کړی او د یادو ولسوالیو له امنیتي مسؤلینو او ځایي خلکو سره یې له نږدې کتنې کړي. ویل کېږي د دې سفر اصلي موخه په یادو ولسوالیو کې د پراختیایي پروژو پلي کول، د خلکو د ستونزو اورېدل او په لویو لارو کې د امنیتي پوستو جوړښت په ګوته شوی. په دې اړه زموږ همکار صفي الله سلیمان خیل له بغلان ولایت څخه ریپورټ راکوي. د بغلان ولایت والی په داسې حال کې چې د یاد مقام مرستیال، د امنیه قمندان او یو شمېر نورو چارواکو یې ملتیا کوله، د اندرابونو، تالا او برفک او ځینو نورو ولسوالیو ته سفر وکړ. د دې سفر اصلي موخه په لویو لارو کې د امنیت ټینګول او د یادو ولسوالیو کې د ټولنیزو ستونزو اورول په ګوته شوي. د ولس سره مو خبرې وکړې، قومي سپینګیرو سره، مشرانو سره، علماو سره، مجاهدینو سره او د تالا او برفک ولسوال سره الحمدلله پوره ډاډ یې راکړ په هر اړخ باندې، په امنیت باندې او نورو خبرې مو سره وکړلې. په مشکلاتو په باره کې، د صحت په بخش کې، د معارف په بخش کې نور داسې څه مشکلات و، داسې څه مشکلات نه و، الحمدلله ټول سره حل دي. راځئ راکته سي، دا ستاسو خپل وطن ده او دا ولس، دا امارت دا د دې وطن خلک دي. راځئ خپل وطن جوړ کړئ، خپل اتفاق او اتحاد وساتئ. له بې اتفاقۍ نه چې نه جوړېږي او دا ستاسو په نقصان او خساره باندې ده. په همدې حال کې د بغلان امنیه قمندان د یادو ولسوالیو ټولو قومي مشرانو او اوسیدونکو ته د دوی د ځان او مال د تامین په برخه کې پوره ډاډ ورکړ او له دوی څخه یې وغوښتل چې د اسلامي امارات تر خوا ودرېږي او د خپل هیواد د پرمختګ په برخه کې دې ونډه واخلي. هدف از سفرمان به ولسوالی‌های اندراب، تالا و برفک، دره کیان، دید و وادید مردم بود و تامین امنیت بود. از طرف امارت اسلامی برای این مردم اطمینان میتیم که جان و مالشان در امن هستند و کسایی که مورد آزار و اذیت از اینا میشوند اینا پیگرد قانونی میشوند و به جزای اعمالشان میرسند. په ورته حال کې د اندراب او تالا برفک ولسوالیو اوسیدونکو خپل ملاتړ د اسلامي امارت څخه اعلان کړ او د ولایت رهبرۍ څخه یې وغوښتل چې د پوهنې او پراختیایي پروژو په پلي کولو کې دې پوره پاملرنه وشي. خدا و پیغمبر یه نمیره گفته که ما و شما به هر شیوهی که باشیم باید چی کنیم؟ اطاعت بکنیم. از خدا آرزو داریم که حکومت اسلامی را خداوند پیروز کنه، همیشه در خدمت مردم باشه. د بغلان ولایت امنیتي او ځایي مسؤلینو د تالا برفک ولسوالۍ ته سفر کړی. د یاد سیمې اوسیدونکي له مرستندویو بنسټونو څخه غواړي چې دوی ته بشري مرستې ترسره کړي. صفي الله سلیمان خیل، بغلان، تالا برفک ولسوالۍ. د پکتیا ولایتي مسؤلین وایي ځینې نړیوالې مؤسسې د خلکو د اقتصادي پیاوړتیا په برخه کې پروژې پیلوي او هم به بشري مرستې وکړي. د پکتیا والي بیا له نړیوالو مؤسسو غواړي په ټولو سیمو کې د خپل فعالیتونه ترسره کړي چې په خبره یې امنیت به یې خوندي وي. نور احمد حیراني په اړه راپور لري. د اسلامي امارت په حاکمیت سره د هیواد په ډیری ولایتونو کې یو شمېر نړیوالو موسسو چې په روغتیا، پوهنې او نورو برخو کې خلکو ته خدمات وړاندې کول کارونه ځنډولي وو. خو د پکتیا ولایت د اقتصاد ریاست مسؤلین وایي چې یو شمېر موسسو په دې ولایت کې په کار پیل کړی او هم یې له خلکو سره بشري مرستې کړي دي. نو ان شاء الله موږ امید لرو چې په راتلونکي کې به نور موسسات هم فعالیت شروع کړي او په دې سره به د بیکاري کچه ان شاء الله څه ناسم مخه ونیول شي. بشري مرستې کوم مشکلات لري خلک هغه مخه به ونیول شي. د صحت برخه کې کوم د پکتیا ولایت وګړي مشکلات لري ان شاء الله هغه به حل شي. د پکتیا والی بیا له ټولو نړیوالو موسسو غواړي چې که په هره ولسوالۍ کې فعالیت کوي پر وړاندې به یې امنیتي ستونزې نه وي او خلکو ته دې کار وکړي. شکرگزار منندوی هستم.
د امنیت په رابطه باندې څنګه مولوي صاحب خبره درته وکړه تاسو ته په 100% ډاډ درکوو انشاءالله په موجوده وخت کې زموږ په ټول ولایت کې داسې تشویش موږ ته نشته داسې په هغې کې به موږ ته امنیتي ستونزه وي ځکه موږ عادي ګرځېږو نو تاسو خو بیخي مشکلات نشته ده او که بیا خامخا داسې یو پېښه تاسو ته یو تشویش پیدا کېده نو موږ په جریان کې اچوو انشاءالله دا ستونزه به ستاسو موږ قبل الوخت درته حل کوو تر څو تاسو خپل کار ته خپل خدمت ته زمینه برابر کړئ د پکتیا اوسیدونکي بیا خپل کمزوري اقتصادي وضعیت ته اندېښمن دي او وایي چې اسلامي امارت دې ورته کاري فرصتونه برابر کړي څو وکولی شي له دې لارې د ځان او کورنۍ لپاره نفقه برابره کړي موږ د اسلامي امارت نه دا غوښتنه کوو چې دا وروره ګوله د ما انساني او بشري د اسلامي دا حقوق موږ ته په ځای کوي دا کورونه موږ ته وکړي ورته جوړې کړي موږ به تاسو نه ډېر ملنګ دوی وو تیرو کالو کې موږ ډېر داسې غمځپلي شوي یو را پروژې نه وې نیستي وه بېکوري وه جنګونه وو ځورول وو دا درې میاشتې امنیت شته خو غالي نشته قیمتي ده ټول خال بیکاره داسې وګوره ټوله منطقه دا ځوانان چې دي بیکاره دي له تیرو څو میاشتو راهیسې د خلکو اقتصادي وضعیت خورا خراب او خلک له ګڼو ستونزو سره مخ دي چې که نړیوال بشري مرستې دې هیواد ته ونه لیږي ناورین به رامنځته شي د خوست ښاروالۍ له لوري د خبریال سړک څخه تر شیخ زاید پوهنتون پورې د سړک په اساسي ډول جوړولو چارې پیل شوې یاد سړک د 40 میلیونه افغانیو په لګښت د ښاروالۍ د انکشافي بودیجې څخه رغول کیږي چې چارې به یې د 3 میاشتو په اوږدو کې بشپړې شي عجب نور اصلزوی ریپورټ راکوي د یاد سړک چارو د پیل په مراسمو کې د دغه ولایت چارواکو د خوښۍ په څرګندولو سره وویل چې د ښاروالۍ د انکشافي بودیجې له لوري یې د خوست ښار اړوند د خبریال سړک څخه د شیخ زاید پوهنتون پورې 2 کیلومتره سړک د اساسي جوړولو او ترڅنګ کې د کانال جوړولو چارې پیل شوې چې د 3 میاشتو په موده کې به یې چارې بشپړې شي 2 کیلومتره سړک دی چې اوږدوالی لري په 40 میلیونه افغانۍ باندې دغه جوړیږي انشاءالله او دې په څنګ کې د اوبو یو کانال تېرېږي د دې ځای نه تر وچې خوړې پورې به انشاءالله دا رسیږي د الله په مرسته او امداد باندې د خوست ښاروالۍ مسؤلین وایي په پلان کې لري چې راتلونکي کې په دغه ولایت کې د بیا رغونې نورې پروژې هم پلي کړي د دوی په خبره چې د ښاروالۍ له لوري د پیل شوو پروژو نظارت کوي او غوښتنه یې دا ده چې په سمه توګه یې کارونه بشپړ شي انشاءالله موږ په راتلونکي کال کې نوره تصمیم هم لرو چې هغه نورې نوې پروژې دي 1400 کال کې نوې پروژې دي چې هغه انشاءالله موږ پلان کړو د یاد ولایت اوسیدونکو هم د یاد پروژې په پیل خوښي څرګندوله او د اسلامي امارت چارواکو یې غوښتنه کوله چې د پروژو د کارونو په سمه توګه نظارت وکړي تر څو چارې په ښه کیفیت ترسره شي دا مخکې وو خلکو نه اوبه ورتللې فعلا د پوره انشاءالله په نظر کې دا چې دې ته یو کانال اویر کې دی خو ته د لیاره جوړه شي د خلک دغه مشکلونه په امن کې شي کوم مشکل چې په د کورو کې 1200 په ملایو کې کېږي دا یو داسې ابتدا ده د نوي نظام پر راتلو سره چې خلکو ته انشاءالله دا هیلې وربخي چې موږ په خپل مټ خپل سړکونه جوړولی شو او سړک یوه داسې ضروري اړتیا ده لکه څرنګه هم په وجود کې چې د وینې رګونه دي که د وینې رګونه خراب شول وجود فلج ده نو داسې سړک او برق نو موږ نن ډېر یو خپله احساس او د غره کام ته یو د اسلامي امارت نه ډېر منندوی یو چې نن دغه د عملا سړک افتتاح کوي او 2 کیلومتره په اندازه په عصري ډول جوړېږي دوی یادولو دا چې دغه سړک چې څو کاله د مخه په اساسي ډول جوړ شوی و د چارو د خراب کیفیت له مخې ډېر ژر تخریب او سیمهوالو یې د بیا ځل اساسي جوړولو غوښتنه کوله اوس هم څو بهرني خبرونه لویدیځو هیوادونو او اروپایي ټولنې په یوه ګډه اعلامیه کې روسیه په اوکراین کې د ستونزو په جوړولو تورنه کړې او ماسکو ته یې ګواښ کړی چې د هر ډول احتمالي برید په صورت کې به لاس په کار شي امریکا بریټانیا جرمني فرانسې کاناډا اوکراین پولینډ یو شمېر نور اروپایي هیوادونو او اروپایي ټولنې په یوه ګډه اعلامیه کې له روسیې غوښتي چې د اوکراین پر ضد د دښمنانه او د ناسمو معلوماتو کمپاین پای ته ورسوي او هغه پوځي تجهیزات چې د اوکراین له رضایت پرته په دغه هیواد کې ځای پر ځای شوي بیرته وباسي د اوکراین پر سر د روسیې او لویدیځو هیوادونو ترمنځ د اوکراین پر سر ناندرۍ زیاتې شوې امریکا د اوکراین په سرحدي سیمه کې د روسیې پوځي تاسیساتو زیاتېدل پر اوکراین د احتمالي برید تیاری بولي خو روسیه بیا لویدیځ هیوادونه تورنوي چې دغه هیوادونه په همدې بهانه د روسیې سرحدي سیمو ته د رسېدو په هڅه کې دي د امریکا د ملي امنیت سلاکار جیک سلیوان د فلسطین له ولسمشر محمود عباس سره د اسرائیلو له لوري په رام الله ښار کې کتلې دي
د فلسطین د ولسمشر له لوري په خپره شوې اعلامیه کې ویلي چې د امریکا د ملي امنیت سلاکار په دغه لیدنه کې د امریکا او فلسطین ترمنځ د اړیکو او په سیمه کې د وروستیو بدلونونو په اړه خبرې شوې دي. دا په داسې حال کې ده چې د اسرائیلو له لوري د اشتغال شوو سیمو پر سر د فلسطین او اسرائیلو خبرې له 2014 میلادي کال را په دې خوا په ټپه درېدلې او تېره چهارشنبه جک سلیوان په بیت المقدس کې د اسرائیلو له صدراعظم نفتالي بنټ او د دفاع وزیر بني کانس سره هم کتلي وو. د ریپورټونو پر بنسټ په دې وروستیو کې پر اسرائیلو د امریکا د فشار له کبله د فلسطین په خاوره کې د اسرائیلو له لوري د جوړېدونکو ښارګوټو د رغېدو چارې هم ځنډېدلې دي. او وروسته له هغې چې د چین په ژیان ښار کې د کورونا وایروس د 129 تازه پیښو تر ثبت وروسته چین روغتیا چارواکو د دغه ښار 14 میلیونه وګړي قرنطین کړي دي. ژیان ښار کې داس مهال د قرنطین اعلان کیږي چې په پام کې ده د بیجینګ ښار به د ژمنیو المپیک لوبو کوربه وي. د چین د روغتیایي چارو مسؤلینو ویلي د ژیان ښار وګړي یوازې په بیړنیو حالاتو کې له کورونو د وتلو اجازه لري او دغه راز ټول پلورنځي تړل شوي دي. ورته مهال چینایي چارواکو یې دغه هیواد په 3 ولایتونو کې د اومیکرون د مثبتو پیښو خبر ورکړی دی. ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو زموږ د دې ساعت خبري سرویس هم پر همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا چې تاسو درانه چوپړ ته حاضرېږو تاسو ټول په لوی او متعال خدای سپارو. پاک الله محمد.